بسم الله الرحمن الرحیم د منځ لپاره جمعه ته روانې دوه تیاری وشوه منځ روانې ګو پاکی نوې کپڑے واچولې شوې او پر کیوم له ګولې شو نو راځي ملګرو تاسو سره جمعه ته بوزو تاسو ته جمعه ویډیو تاسو سره مخکې شیر کو نو راځي نو زما ملګرو څنګه تاسو پته ده ټول اسلامی دنیا کې د اختر د ورځ منځل کېږي د هغې واقعې نه پس د هغې اسلامی مناسبت سره چې کوم حضرت ابراهیم علیه السلام او حضرت اسماعیل علیه السلام یو لوی او عظیمه قرباني ورکړې وه نو زما سره خپل د جومات چې کوم زنګ مؤذن دی هغه یو ځای جومات ته ځي. السلام علیکم. صحیح ٹھیک ٹھاک دا څنګه مؤذن دی قیصر صاحب دوی د څونه وخت نه تاسو اذان کوي؟ چیسین تقریبا څو کاله شو دېرش کال نه سوا وشو که نه دا زم د کلي مؤذن دی جناب قیصر صاحب نایب پیشمام هم دی زموږ واړه زاګه خري که نه نو څومره جمعه ته روانېږو ان شاء الله انټرویو هلته به تاسو سره ګړه بړه کوو ان شاء الله. السلام علیکم.
اخترون مبارک. اخترون مبارک شوی چې خدای خوشاله کا. سلام علیکم جی، پاکستان دے ټولو خلکو ته مسافر دل ته پوری سفر ہوتا پوری تا ټولی دنیا کې سونو مسلمانان دی ټولو سره اختر مبارک. نو زمند دا و زمند جمعه تاسو څنګه دا ویډیو کتله مونږ د اختر موزو کو مسلمانان ټول پښتانه د دې کلی یو بسر بیا ګړه بړه مونږ وکړه او پدې کې وته چې زما سره یو ډېر بهترین زما یو دوست روان دی. اختر مبارک شاہ، اختر مبارک جی، بیسٹ فرینڈ دی نوال، اختر مبارک چه ډیر مننه خوشاله اوسه. دا عبد الصمد بھائی دی او دا چې کوم دی دا یوسف جان رائټ ہینڈ دی. السلام علیکم، دا زستر شفیق بھائی، اختر مبارک. السلام علیکم. الله کاس. السلام علیکم. هاشم امیر، السلام علیکم، اختر مبارک. السلام علیکم. دا هم مسافر راغلی دی. کی راغلی؟ زه یو ګورز میکی. مسافر ته سلام. بس ټول مسافر ته زما طرف اختر مبارکی، آباد او خوشاله اوسه. ډیر مننه، ثانک یو ویری مچ. زمن تو خپل کور ته رالمه اوس په انشاءالله بلنه د پاره تیاری شوې ده، بلنه به اوجري ته وړو، راځي ته ځان سره اوجري ته بوځو.